د تغدارو په نامه د نایب الوتونکو د شکار څخه نیولې بیا دغه مرغان تر خوشې کېدو پورې د فرا د خوسپاس په لویو او پراخه دښتونو کې دلته قطري عرب د فرا ولایت د سیمې د چارواکو سره یو ځای زرګونه متره لرې راغلي او د تغدارو په نامه هغه نایب مرغانې چې د یوه کال په ترڅ کې روزلې چاپېریال ته خوشې کوي. شیخ علي ابن عبدالحسن دغه قطري عربو مشر وایي چې دوی دغه کار د دغو نایب مرغان د نسل د زیاتېدو لپاره ترسره کوي. د هغه په خبره دغه مرغان نسل په نړۍ کې مخ پر کمېدو دی، نو که دوی د روزلو لپاره مټې رانغاړلې دي. په همدې حال کې د فراه والي محمد آصف ننګ هم وایي چې دغه مرغان د نسل د زیاتېدو لپاره هڅه کوي. مزرعې بزرگ است که چی از آهوا باشه، چی از بزهای کوهی باشه و از دیگه انواع از حیوانات نایاب و پرنده های نایاب دیجا برای تکثیر نسل و برای زیاد انشاءالله استفاده که څام لمړی د غاره فرا ولایت دغه الوتونکو د شکار لپاره راغلی و، خو اوس لیدل کېږي چې دغه مرغانو نسل هم روزي.